وبارك وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الشورى. وبسند متصل منا إلى إمام الترمذي رحمه الله تعالى قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عبد الملك بن ميسرة قال سمعت طاووسا قال سئل ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن هذه الآية قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. فقال سعيد بن جبير قرب أنا محمد صلى الله عليه وسلم. فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما علمت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن بط من قريش إلا كان له فيهم قرابة فقال إلا أن تصلوا ما بيني وبينكم من القرابة. هذا حديث حسن صحيح وقد روي من غير وجه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا عبيد الله بن الوزاعي قال حدثني شيخ من بني مرة قال غزوت الكوفة فأخبرت عن بلال بن أبي برة فقلت إن فيه لمعتبرا فأتيته محبوس في داره التي قد كان بنى. قال وإذا كل شيء منه قد تغير من العذاب والضرب وإذا هو في قشاش فقلت الحمد لله يا بلال لقد رأيتك وأنت تمر بنا تمسك بأنفك من غير غبار وأنت في حالك هذه يوما. فقال ممن أنت فقلت من بني مرة بن عباد. فقال ألا أحدثك حديثا عسى الله أن ينفعك به قلت هاتي. قال حدثني أبي أبو بكر عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تصيب عبدا دفة فما فوقها دونها إلا بذنب وما يعفو الله عنه أكثر. قال وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ما يعفو عن كثير. هذا حديث غريب لا نعرفه إلا من هذا الوجه. سورة شورى مبارکه کې د دې آیات مبارکه په تشریح کې چې قل لا اسألكم عليه اجرا الا المودة في القربى دو تفسیر را نقل کړي. یو تفسیر د حضرت سعید ابن جبیر، یو تفسیر د حضرت ابن عباس. حضرت سعید ابن جبیر رضی الله تعالی عنہ وی چې د دې معنا دا ده چې الله تعالی حضور اقدس صلی الله علیه وسلم ته وی چې ته د خلکو ته ووایه زه د تاسې نه په دا تبلیغ د رسالت باندې چې دا دینی مسائل تاسې ته بیانوم د تاسې نه اجرت نه غواړم، صرف دا در نه غواړم چې د ما د قریبانو سره محبت کوئ. حضرت ابن عباس وی چې نه ته ورته ووایه زه د تاسې نه اجرت نه غواړم الا المودة فی القربى مګرم محبت د خپلوي در نه غواړم، د ما تاسې په منځ کې چې کومه خپلوي ده د هغه محبت در نه غواړم. فرق په دغه دوه تفسیرو کې څه ده؟ ډېر لوی فرق ده. د ابن عباس رضی الله عنه تفسیر چې واخیستی شي بیا خطاب صرف قریشو ته ده او خبره د ځان د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په باب کې ده. دی وی د پیغمبر علیه السلام د قریشو چې څومره شاخونه دي د ارشاخ سره یو ربط د تعلق و، یا د خسرګنۍ یا د ماماخیلۍ یا د اکا زمانو توب او د تربرګلتوب. نو ته ورته ووایه زه د تاسې نه په تبلیغ د رسالت اجر نه غواړم، خو لا عقل د خپلوي لحاظ خو مې وکړه ضرر خو مه رارسوئ. دا نو صرف د ځان په باب کې خبره شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او خطاب قریشو ته شو ځکه هر شاخ د قریشو سره د یو خاص تعلق و. او د سعید ابن جبیر قدس الله سره تفسیر چې واخیسته شي خطاب ټول امت ته ده، تخصیص تر قریشو پورې نه ده، خطاب ټول امت ته ده او ترغیب د په محبت د اهل بیت د پیغمبر علیه الصلاة والسلام کې زه د تاسې نه څه نه غواړم، صرف دا د نه غواړم چې د ما د قریبانو سره محبت کوئ. دا قریبان بیا لکه اول ورځ ما درته چې د اهل بیتو بیان کوو چې ما درته ویلې چې کله کتابونه چې سړی ګوري کله تعبیر په علماو کیږي، کله په اولیاو کیږي، کله په ساداتو مبارکینو باندې کیږي. دلته هم دغه راخیستی دی چې زه د تاسو نه دا نه غواړم مګرم د اهل بیتو د ما سره ساداتو مبارکینو سره محبت کوئ او د ما د وارثانو سره علماء حق سره د اولیاو سره محبت کوئ. تفسیر مزاری په دغه ځای کې دا وی چې رب کریم یې چې ته خلکو ته وایې چې زه د ځان په باب کې تاسې نه څه نه غواړم الا المودة فی القربى د ما د هغه خاص قریبانو سره چې تقیان او متقی دي، کل تقی نقی فهو آلی، چې اولیاء دي د دغو سره محبت کوئ. ومن یقترب حسنة نزد له فیها حسنا. بیا الله وعده وکړه چا چې دغه نیکي وکړه
چې د تا د وارث سره د اولی سره محبت وکړه زه به بیا دته زیادت په دغه محبت کې نصیب کوم چې محبت تا د رسول الله د تا به ور نصیب کوم په هغه کې به ترقی راوله محبت الله به نصیب کوم دغه آیات وای مقدمه د دې لپاره ذکر کوي چې پناه په شیخ مقدمه د پناه په رسول لپاره ده پناه په رسول مقدمه د پناه په الله لپاره ده اول محبت خپل پیر نه درته وغوښتی شو چې د دغه سره به محبت کوي بیا چې دا محبت کمال ته ورسیږي انسان د زړه سترګې خلاص شي د خپل شیخ کمالات چې وویني دستی بیا دا مقام ورته پیدا شي چې دغه شیخ کې د ما چې کوم کمالات پیدا شوي دي دا خو په وراثت پیغمبر علیه السلام پیدا شوي دي دا کمال خو دغه نه ورته رانقل ده ځکه تر د اولیاو چې څومره نیک اخلاق دي دا ټول د سینې مبارکې د ان حضرت صلی الله علیه وسلم نه دوی ته منتقل شوي دي بیا آلته خبره نقل شي بیا چې د پیغمبر علیه السلام عشق و محبت پیدا شي هغه دیغه لوی د انسان په زړه کې راشي بیا دستی دیغه نه الله تعالی ته د سره توجه برابرېږي چې د پیغمبر علیه السلام کې دا دومره کمالات چې پیدا کړي دي خو الله تعالی پیدا کړي دي اصل مرکز د محبت الله تعالی ده خالق مدعی ده مالک مدعی ده رازق مدعی ده د موږ محسن حقیقي دی ده دو محسن نبی علیه السلام ده درې محسن خپل شیخ ده رتبه په رتبه باندې نو د دغه طرف نه به ترقی راځي سړی بام ته چې خیږي د کوزه نه په زینو باندې خیږي په کوز زینه پښه کېږدي بیا دومې زینې ته مقام پیدا کېږي بیا درېیمې ته بیا څلورمې ته بیا اخر چت ته وخیږي داسې نشي کېدی چې په اول پښه په چت کېږده بیا دومه رالاندې کده دغه ځای کې خطا دي خلک اکثره چې موږ پیدا الله یو د الله سره په محبت کو د غیر الله محبت خو شرک دی بولي شرک بولي شرک او نبی علیہ السلام دی غیر الله دی محبت سوال کړی کنه اللهم انی اسالک حبک وحب من يحبک یا الله دی هغه تا محبت غواړم دی هغه چا محبت غواړم چې د تا سره محبت لري دلته دغه وای پناه دا پناه په شیخ پناه دا معنا ده چې دومره در باندې ګران شي چې تر ځان تر مور و پلار او تر اولاد تر هر چا ګران شي دا مقام پیدا کیږي ګوره دا استبعاد موږ په خیال کې ځکه دا چې موږ دا مستاق ځان نه ګرځوو خواري نه کوو کنی چې واقعا سړی هغه د شیخ د باطن خپل صفا شو د خپل باطن د صفای نه چې د شیخ عظمت او حقیقت ورته معلوم شي د محبت چې هغه کومې منشي د ټولې کې موجود دي د کمالات ورته معلوم شو د احسانات ورته معلوم شو چې کمال خدای پاک څومره ورکړی دا د ما سره څومره احسان وکړه په دایوه توجه زه کوم ځای ته ورسولم خدای پاک زه د په برکت باندې د څومره هلاکت او ګمراهی نه راوګرځولم کوم مقام ته ورسولم دا مقام پیدا کیږي خدا الته راځي چې د شیخ سره محبت کمال ته ورسیږي دلته د تصوف یو بل خبر دلته وکم د ابل رزمه کتاب کوت مخکې نه مم دغه بیان کړی د مرګري ته بار خو د ابل رزمه بیا کوت ویلې دي سړی چې بیعت کوي د یو شیخ سره به محبت دی نه کوي دا ګورې مهمه نقطه ده نن سبا دا نشته به محبت دی نه کوي محبت څه وخت پیدا کیږي و یاد اول د شیخ سره د شیخ په مجلسو کې صحبتونه ډیر وکي چې د صحبتونه د آثار ورته معلوم شي نو زړه محبت ذاتی پیدا شي د علمیت ورته معلوم شي د تقوا ورته معلوم شي د خبرو کې اثر ورته معلوم شي نو محبت پیدا شي پس له محبت نه دی نو بیا بیعت کې دا بیعت په اخلاص وي بیا کار د مرید ښه جوړیږي او یا کله چې الله ته د هغه شیخ سره صحبت موقع طویله نه ورته پیدا کېده نو بیا د دغه شیخ نه په باب کې پوښتنې وکړي د مریدانو نه د پوښتنې وکړي د امزور نه د پوښتنه وکړي ورسره د استخاري وکړي د په باب کې اوس د یو شیخ په باب سره د مرید ده یغه نه ته پوښتنه وکړي چې هغه مرید لږ د کمال چښتن وي خو د خپل شیخ حالات ورته معلومیږي دغه خلیفه سره ما اراده د بیعت ده چې اوس د دنه بیعت وکم څنګه ده دغه نه بغیر مشورې چې دا ورته ښکاره کوي د کمالاتو پوښتنه تر وکړه او بیا استخاره وکړه چې په استخاره برابر شو نو هلته بیا وایي انسان یقین جوړ شي چې محبت پیدا شو بیا کمال پیدا کیږي دلته بیا نکته نوې مې چپ کېول دا مې نوی ځای ولید
د بله ورځ مې چې کتاب وایي چې محبت نه کمال نه پیدا کېږي بیا محبت ته خو محبت بیا هلته نه پیدا کېږي کمال ته تر څو نه رسېږي چې پنایت نه یې راغلی په دا یوه شخص باندې عاشق شوی نه یې دغې وجه نه چې تر څو پورې د تا محبت کمال ته نه یې رسېدلی د خپل شیخ په باب کې بل پیر ته به هم نه ځي حتی زیارت ته به هم نه ځي د استفاضې په نیت باندې دغه ځای ډېر مهم ده دا چې اوس پلانکي پیر ته ورشه د برکت دپاره چې څه به تر حاصل کې پلانکي زیارت ته لاړ شه د برکت دپاره چې څه به تر حاصل کې دا چې ته هلته ځې هغه خپل شیخ کې وایي محبت نه د کمال ته رسېدلی نو تردد پیدا شي بیا نو د بل په مجلس کې چې لږ څه شی ورته پیدا شي د خپل شیخ نه دستي توجه واوړي یخ طرف ته او چې یو وارې شیخ کې محبت کمال ته په نهایت ته ورسېدو بیا ذاتي د بل مجلس او د خپل مجلس او د پیر او د زیارت او د دغه فرق بیا نه ورته راځي که په شیخ هلته په زیارت کې کوم کمالات ویني که د بل په صحبت کې کوم کمالات ویني هر څه ورته پیدا کېږي چې دا د ما د خپل شیخ نه دي ځکه موږ ته ملګري چې غږېدلي دي دا د ښه صوفیان چې راته غږېدلي چې زیارت ته ځي دستي د خپل شیخ رابطه هلته په زیارت کې ویني چې د بل چا مجلس ته ورځي دستي د خپل شیخ رابطه په یغ ځای کې ویني شیخ بیا نه تر لرې کېږي که په زیارت کې هم خپل شیخ ویني دلته سعادت مبارکین دي دغه زیارتونه دي اول کال کې چې موږ دلته راغلو نو دغه پوښتنه چې چیرې زیارت وي سړی ورشي د فیض د حاصلولو دپاره موږ کوم منډه ډېرې کړې دي خدای پاک دې قبولې کړي نو دا معراج خلیفه صاحب را سره طالب و خلیفه نه و دا هم ډېر ښه د حالاتو معلومات به ورته کېده د قبرو د دغه را سره د بل نه فکر کوم څوک دا چې یو ځای ته لاړو 3 زیارتونه دي داسې په یوه ځای کې یو په یغه برابري ده بیا دا دومه کوټه کې 2 نور دي یو کوټه کې ګوښی دی یو نور دي نو چې ورغلو د سعادتو مبارکینو سره خاصې د موږ محبت وي الحمدلله چې ورغلو په ښه عشق ورغلو د اول زیارت چې څنګه ما سترګې پټې کړې زه نه کشف لرم نه په وظیفو پوهېږم خو دا د شیخ کمال راته چې ځان یې راوښو چې څنګه مې سترګې پټې کړې په دا زیارت باندې برسېره لګېدل هم شیشه ده که تاسې بعضې خیال کړی د شیشو غوندې پوښې ورکړی چې څنګه مې سترګې پټې کړې چې ارغندې خلیفه مبارک برسېره په ناسته په زیارت باندې ټول کار ذاتي د یغ نه جوړ شو بیا چې کله راووتو میراث خلیفه صاحب ته مې ویلې مالې په هغه اول زیارت کې ډېر اثر نه و ده ویلې و مالې ما خو داسې کاپیر ده ویلې ما هم لید چې ارغندې خلیفه صاحب مبارک دا خپل حال درته وایم بل وخت کې حضرت دوست محمد قنداري صاحب مبارک زیارت ته تلو قدس الله سره ډېر لوی سړی ده په موټر کې سپاره یو دا درابڼ ته غالبا چې ورسېدو د درابڼ نه لږ وتلی دی یخ طرف ته په دا موټر کې نه په سیټ کې زه په ختم باندې لګیا یم په دا ختم کې خوب راغی داسې یو منټ خوب و دا څنګه مې سترګې پټې شوې ګورم چې په څنګ کې 2 موټر را سره ده په دغه موټر په سیټ کې ارغندې خلیفه صاحب مبارک نسته جوړه را سره روان ده دلته چې اوس سړی داسې ځای ته ورسېږي بیا زیارتو ته دیم ځي بیا د نورو مشایخو ته هم ځي موږ دلته ملګری دا وظایف اخلاص وي معذون و نه پوهېږم که نه و معذون ډېر ښه د کشف چښتن ده نو دوست محمد قنداري چې مبارک ته تلو ما نه اجازه واخیسته ما ورته ویلې ورشه د ما سلام ورته ووایه هر وخت به چې تلو اجازه بې غوښته بل وارې چې راغی وایي ادارې وار بیا څه حالات هم راته ویلې وایي چې زیارت ته لاړم د تا سلام مې ویر شو سلام مې وکړه وظیفه مې وکړه بس وچه لیار ور درېده نه وظیفه کېږي نه ښه کېږي نه دی وایي توجه کوي سړی دا څه نقصان درنه پېښ شوی چې را په یاد شو چې تا سلام رانه ویرده چې سلام مې ور واچوه بس کیسه جوړه شوه دا موږ یو بل ملګري راته قصه کوله چې حضور اقدس صلی الله علیه وسلم زیارت مبارکه ته چې زه به ورغلم چې هر وارې به مې د هغه خپل خلیفه صاحب سلام اول ور واچوه بیا چې د یغ طرف نه څومره شفقت و هغه شفقت ما دغسې وخت کې نه شوی پیدا کولی نو چې سړی په نایت ته ورسېږي بیا دې وایي که بل پیر ته ځیم د هغه په مجلس کې کینیم بیا اثر نه کوي په نایت نه بدلیږي
که بیا زیارت ته ځیم په نایت نه بدلېږي ځکه خو دا ورته معلوم وي چې کمال مې ټول په خپل شیخ کې ده نو دیغه نه چې پیس دا پیس ماته خو دیغه نه لیار چا را جوړ کړی نو دلته دا ضرور ده د محبت چې موږ ویایو ځکه په روس کال یو طالب دغه ویلی و چې د دې دا هر چاته وی چې د خپل شیخ سره په محبت کې دا د کوم ځای نه ثابت ده طالبان خو نه سودایان او هر شي کې کله کله سودا وربيږي چې دا چې د خپل شیخ سره اصول د طریقت موږ درې ذکر کوو په غدرې کې چې د خپل شیخ سره په محبت کې دا د کوم ځای نه ثابت ده بیا ماته چا ویل بیا مې د آیات ورته ویلې بل راته ویلې وای دا چې یو ذکر یو په اویا ده هغه څه کالي ونه پیغام که په روس کالي بیا طالب ته دغه سودا ورلیدلې ده چې دا په کوم ځای کې ثابت ده بیا مې حدیث مبارک چې نبی علیه الصلاة والسلام چې د ذکر خفي بهتري په ذکر جهري داسې ده لکه د صدقې سري په صدقې جهري باندې صدقې حکم چې ده چې په پټه باندې وي یو په اویا ده که نه ده وای ذکر خفي په ذکر جهري فضیلت داسې ده لکه د صدقې سري په صدقې جهري باندې نو زه الله وی چې ته ورته ویې اول دا محبت درنه غواړم بیا به نو زه زیادت درته شروع کم چې د شیخ پناه آیت راغی بیا به پناه فی رسول مقام شي بیا به د هغه نه وروسته فناه فی الله مقام پیدا کېږي دا د حضرت سعید ابن جبیر دا سورة شورا مکی ده که مدنی ده شته داسې حافظ چې معلوماتي ورته مکی صورت ده نو دلته کوكب داسې ذکر کړي چې په مدینه منوره کې انصار او مبارکینو د سعید ابن جبیر تفسیر په دغه باندې ډیر ښه جوړیږي وای په مدینه منوره کې انصار او مبارکینو خپل منځ کې مشوره وکړه حضرت پیغمبر علیه السلام چې هجرت وروکړو د هجرت نه بعد دوی دا وویلې چې ګوره د دغه سړي په واسطه خدای پاک موږ ته هدایت ایمان نصیب کو د کفر نه خدای پاک بچ کړو د هلاکت نه بچ کړو بل طرف ته د موږ خوریه ده هغه د نیکه په نسبت نو درځي موږ تاسو دته د دوی د کور د ضرورت لپاره لکه شی مقرر کو د کور د ضرورت خو دته خو مشکلات پیدا کیږي مهاجر د کور اهل عیال لري نفقه لري د خو په دین تبلیغ د دین باندې لګیا ده درځي چې موږ تاسو د دوی لپاره ته شی مقرر کو د کور د خرچې لپاره نو دای به خپل تبلیغ موږ ته کوي موږ به دغه شی ورکو نو دوی چې ورغله پیغمبر علیه السلام ته چې دا خبره وړاندې کړه پیغمبر علیه السلام ورته د آیات مبارکه نازل شو ورته ویل چې نه زه د تاسو نه محبت خپل اقربانو سره غواړم اجرت نه درنه غواړم دا روپۍ مپۍ پنډونه منډونه دا نه درنه غواړم چې یا خو به داسې وي چې که صورت مکي وي هغه لکه اول د ابن عباس تفسیر چې قریشو ته خطاب یې بیا نو دوواري انصارو چې بیا دغه مشوره وکړه بیا چې وی چې د آیات نازل شو د آیات نزول به داسې شي لکه مخکې چې موږ ویل نازل خو مخکې و خو مستاق اوس راغی چې دوی اجرت او تنخواه لکه ورته مقرره وله ده ورته ویل چې نه الله تعالی دا وی چې زه د تاسو نه څه نه غواړم دوی ته ووایه زه د تاسو نه صرف محبت خپل اقارب سره چې د ما د اولیاو سره د ما د علما او وارثانو سره محبت کوئ دا درنه غواړم نور تنخواه منخواه اجرت زه نه درنه غواړم او دا بل یو واقعه ده بلال ابن ابي برده د وخت قاضي و د یو حاکم د طرف نه نو بیا طبعا په حکومت کې خو د سړي نه غټه ویلی کېږي وروسته حاکم د وخت ورسره مخالف شو بیا یې دی بندي کو نو یو چا چې دا د بند خبره واورېده نو وویل دا اوس نو د عبرت قصه ده ورشه اوس یې ووینه چې اوس حالات څه دي دی وی چې زه چې ورغلم ټول حالات متغیر و هغه مخکې به چې غوړې جامې اغوستې وې غوړې څڼې به وې صفا وجود به و د عذابو د تکلیفو د ویلو د وجې نه ټول حالات متغیر و اذا هو فی قشاش دا پراګنده حال خیرن پیرن ببر سر دغته قشاش وي په داسې حال کې و نو ما ورته ویلې
الحمد لله يا بلال لقد رأيتك وأنت تمر بنا تمسك بأنفك من غير غبار. الحمد لله. هغه حال مې په یاد ده چې ته به په موږ تېرېدې، ګرد مرد به هم نه و، د ډېرو تکبر نه به دې سپنګمې پټې کړې، د غریبانو نه به دې سپنګمې پټې کړې، او نن په داسې حال کې یې. دغه ځای کې اوس عجبه نکته کوکب ذکر کړې ده. موږ تاسې خیال ته خو دا راځي چې خوشحالي اظهار یې وکړه، ښه شوې. ګورئ ظاهره معنا دا ذکر ته راځي که نه، ښه شوې، په موږ د ډېره غټه ویلې، اوس څنګه شوې؟ دا خو شماتت علی الاعدا ده. په بل مسلمان چې تکلیف راشي په هغه خوشحالي ښکاره کول جایز دي؟ نو وایي په مسلمان به نیک ګمان کوې. الحمدلله یې په دغه نیت ورته وویلې، شکر ده چې په دنیا کې په تا دا مصیبت راغی چې د آخرت د عذاب نه خلاص شي. ځکه دنیا کې لویي درنه شوې وه، اوس نو چې په دنیا کې خدای پاک ته سزا درکړه، د آخرت د عذاب نه خلاص شي، وایي په مسلمان به نیک ګمان کوې. نو ځکه یې غم ورته وویلې. ته څوک یې؟ زه د بني مروه نه یم. بیا ورته یو حدیث مبارک درته نه کوم بیان چې الله تا ته په هغه باندې ګټه ورسوي؟ ما ورته راته بیان یې کړه. وایي ما ته حضرت ابو برده د خپل پلار ابي موسی اشعري نه روایت نقل کړی چې پیغمبر علیه السلام ویلي دي هیڅ انسان ته کوم زخم کنکای یا لوی غټ تر دغه نه کوم مصیبت نه رسیږي مګر هم د ګناهو د وجې نه رسیږي، خو هغه چې الله یې معاف کوي هغه ډېر دي. ویعفو عن کثیر. په هره ګناه مسلمان خدای پاک نه نیسي، لږ لږ تنبیه ورکوي، په مرض باندې په مصیبت باندې ګناهونه ختمیږي، خو ډېر ورته معاف کوي. او بیا د آیت د دغه دپاره دلیل ویلې چې تکلیف چې رسیږي د ګناهو د وجې نه، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، خو د الله رحم ډېر دی. ویعفو عن کثیر. د دنیا حالات بدلیږي را بدلیږي، لوی هوښیاري دا ده چې سړی عبرت تر واخلي. دا جنازې ته چې سړی ځي، وای دغه لوی د عبرت شاید د ځان سره د دا سوچ کوي چې پرون مولوي صاحب و، خلیفه صاحب و، پاچا صاحب و، دا الفاظ ورته ویلی کېده، نن مړی د بل دومره بې اختیاره ده چې بل په ولي اخیستی ده. ګورې هغه صاحب لاړ، هغه عزت لاړ، هغه قدرت لاړ، هغه تصرف لاړ، هغه دنیا پاتې شوه، هغه دبدبه پاتې شوه، هغه قوت و قدرت پاتې شوه، نن دومره عاجز ده چې د خپل ځان اختیار نشته، بل په ولي باندې اخیستی ده. وای د دغه نه چې سړی لوی نصیحت د جنازې لیدل دی، خو چې عبرت په نظر ورته وګورې. موږ په جنازو کې لګیا یم، خپل مجلسونه یې خپله خندا وي، قبر مو نه په یادېږي، د قبر زندګي مو نه په یادېږي. قبر کې چې کېږدې بیا عبرت دا ده چې قبر ته به ګورې چې هغه پاچا چې د دنیا پاچا و، هغه حاجي صاحب چې ډېر مالدار و، هغه صوفي صاحب و، هغه مولوي صاحب چې هغه ډېر عزتمن و، داسې لحد ته ورغی، دغه تنګ ځای ته زه به هم داسې ځای ته ورځم. اختیارات په مثل به وي، د بل په اختیار کې به یم. کور، بنګلا، موټر، دنیا هر شی به پاتې وي، صرف کفن به وي او داسې تنګ ځای به وي. بیا به په دغه خاورې اوړې، په دغه توره شپه کې به پاتې کېږي، ورم دغسې خلاص هم بېرته دا تور لحد نه ورته پاتې کېږي. دغه یو قبر ته وایي چې سړی په عبرت باندې ورشي، دغه نصیحت انسان لپاره کفایت کوي. او دا به ذاتي سوچ کوي چې دغه ځای د تر کومه وخته تر قیامته بیا بیرته د دغه ځای نه راوتل نشته، او دغه د خاورو په کور کې رڼا به د کومه نه کېږي، بستره به د کومه نه کېږي، ملګری به د کومه نه کېږي. دغه سوچونه چې سړي سره پیدا شو، بیا انسان د هغه دپاره بندوبست کوي، بیا کامیابیږي. او دا چې مړی پروت ده، ته خپلو خاند او ټوکې کوه چې جنازه دې اخیستې ده، په خپلو مجلسو لګیا، په قبر کې لګیا، په بل خاورې اړه د بل په غیبت لګیا، په نارواو لګیا، عبرت نشته. دغه شان چې اوس ښه موړ سړی و، خان و، اوس مسکین شو، مفلس شو، پوروړی شو، دغه ته وګوره چې دغه و چې په خپل وخت کې چې خدای دنیا ورکړې وه، ځان یې ونه ساتو، خدای پکې راضي نه کو، صدقې ونه کړې، د خیر کارونه یې ونه کړه، نن په ژوند کې هغه د خالي لاس ته که هر څومره ارمان اوس کوي چې ما سره روپۍ وای چې دا صدقه مې کړې وای، نشي کړی. په ما هم دغه حال را روان ده. دنیا سهار و بیګا بقا و بنا ارڅ په راځي که به نه په راځي، غادین و رايحین. سورة الزخرف. وبه قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا محمد بن العبدي ويعلى بن عبيد الحجاج بن دينار عن ابي غالب عن ابي أمامة رضي الله تعالى عنه
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل. ثم تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصم. هذا حديث حسن صحيح. إنما العفو من حديث حجاج بن دينار وحجاج ثقة مقارب الحديث وهو غالب اسمه حزور. دا چې یو قوم ته خدای پاک هدایت کړی وي د دغه نعمت ناشکري وکړي بیرته دلالت او ګمراهي غوره کړي دغه نه بعد د هدایت لار په بند شي بیا صرف مجادله کوي مناظره کوي بیا حق ته تسلیمیږي نه. رب کریم یې نه د ګمراه شوی هیڅ قوم پس د هدایت نه مګر هم دوی ته قوت مجادله ورکړی شوی ده. یهود خدای پاک هدایت ورکړی و تورات غوندې کتاب په نازل کړی موسی علیه السلام غوندې پیغمبر ورته مقرر کړی خو لیکن چې دوی بیرته ګمراه شوه په خپل یهودیت پاتې نه شوه. ګورې د نبي علیه السلام نه مخکې نه دوی په دین کې تحریفونه شروع کړه بیا د عیسی علیه السلام په باب کې هم دلایل شروع کړه د حضرت نبي علیه السلام په باب کې هم دلایل شروع کړه. نبي ده خو د امیانو نبي ده د موږ نبي نه ده. ایمان یې راوړ په معجزې یې لیدې خو ایمان نه و دلایل حق ورته معلوم و ایمان نه و. ولې ناشکري کړې وه ناشکري. نو هر قوم ته هدایت نه بعد چې ګمراه شي هغه ته صرف قوت مجادله پاتې شي. دا بعضې ځای کې سړی چې د سپیکر وکړي د امام صاحب خپل زوی ته وایي چې دا مناظرې ډېرې مه کوئ مباحثې د چا سره ډېرې مه کوئ. موږ که کړه بحثونه د حق د اثبات لپاره مه کړه داسې به هم د بل خبرې ته غوږ نیو لکه په سر مو چې مرغه ناستي چې ونه خورم رانوال نه رځي دومره به مغور باندې هغه خبره ته دلایل ته چې څنګه به پوه شو د هغه د دلیل په حقانیت امام صاحب په ډېرو ځای کې د خپل قول نه رجوع کړې ده که نه ده کړې. دا بعضې بدبختان دا په خاموالي دلیل بولي چې امام صاحب علم کمزوری و. نه اصل علم خدا ده چې حق دی ولیدو دستي حق ته تابع شي. وایي تاسو خو په مناظرو کې خویول کوئ بل ګمراه کوئ داسې دلایلو شیان کوئ چې بل ګمراه کوئ. یوه دعا بعد سنت ته 50 کاله خو په مناظرو وشو دغه نه سره ثابتېږي چې شته که نشته. مناظره وشي دلایل ثابت شي هغه یو جانب پټ شي بیا لګیایي بیا دلایل غواړي د هغو جوابونه پیدا کوي چې پیدا یې کړي بیا اعلان د مناظرې وي چې راځه چې بیا مناظره سره وکړو. دا یوه دعا یا یوه حیله د اسقاط یا یو ختم د قرآن عظیم شان دا ټول امور فرض دي واجب دي سنت دي حرام دي خو چا څوک یې منیم د استحباب په مقام کې مني چا منیم د استحباب په مقام کې مني فرضیت وجوب په مستحب یې سره اخیستي یو په بل باندې د کفر فتواوې سره شروع کړي. فرض مونځ نه کوي خلک هغو ته څه نه وایي فرض زکات نه ورکوي هغو ته څه نه وایي فرض حج نه کوي هغو ته څه نه وایي په فسق فجور باندې په سود باندې لګیا هغو ته څه نه وایي. خو دغه ورته غټ مشرک لیدل کېږي چې هغه دعا کوي په دغه پکې بار بار مناظرې دا چې یارې موږ طالبان وایي طالبي په دور کې په کمره کې موږ په خبر نه و کال تیر شو دومره ځان پټ ساتلی و موږ په خبر نه و وروسته په خبر شو د اهل حدیثو د کونړ د طالبانو د اهل حدیثو صدر و دومره خدمت پې کوه په دغه کمره کې ما ورته ګلستان شروع کړی و نه پوهېږم که بوستان د فارسي باندې دی نه پوهېدو دا شرقی دا کتابونه ویلې خو داسې چې ځای به راغی دستي بیا دا ترجمې ډېرې کړې وې نو موږ کمره کې د ده او د یو بل طالب په یو مسله سره بحث شو ترجمې موږ هم نه وې کړه دلایل ملایل نه و راته معلوم خو دغسې د عرفي راته معلوم و چې د علما دې موږ په دغه لګیا دي نه یې سره منل زه غلی ورغلم شیخ صاحب ته د هغه نه مې د دغه مسلې پوښتنه وکړه چې ومې کړه دا د بل ملګري دلایل یې راته وویله لکه دا د موږ د اهل سنت والجماعت چې د کومه عقیدې وه هغه کونړي طالب شیخ صاحب یې منو چې دا رښتیا ښه عالم ده نو بیرته چې راغلم کمرې ته نو ما ورته ویلې مالې دی چې ورشو شیخ صاحب ته هغه چې کومه فیصله وکړي منې وایي خود یې منه دواړه مې وروسته شیخ صاحب ته میلمانه راغلي وو ما نه داسې نه کړه ورته متعین چې دا وایي دا وایي مالی موږ ملګري په منسله کې چې ما پوښتنه وکړه هغه دوه ملګري دي مدعي و مدعلیه او دا مې نه کړه ورته ذکر د لنډ دغه حدیث راته ویلې وایي دغه دلایل دغه خلکو ته کار نه ورکوي دغه حدیث مبارک مقولته دوره نه وکړي ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه الا اوتوا الجدل
دا چې یو عقیده پرېښو د اهل سنت والجماعت لاړ په بل طرف دغه بیا وایي زیاتي دلیل ته نه ګوري جدال د جګړه د جدال خو وایي جنګ ته دعوې ته بیا حق ته هغه نه کوي. سورة الدخان. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الملك بن ابراهيم الجودي قال حدثنا شعبة عن الأعمش ومنصور سمع أبا الضحى يحدث عن مسعود قال جاء رجل إلى عبد الله رضي الله تعالى عنه وقال إن قاصا يقص يقول إنه يخرج من الأرض الدخان فيأخذ بمسامع الكفار ويأخذ المؤمن كهيئة الزكام. قال فغضب وكان متكئا فجلس ثم قال إذا سئل أحدكم عما يعلم فليقل به. قال منصور فليخبر به وإذا سئل عما لا يعلم فليقل الله أعلم. فإن من علم الرجل إذا سئل عما لا يعلم أن يقول الله أعلم. وإن الله قال للنبي قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما رأى قريشا استعصوا عليه قال اللهم أعني عليهم بسبع كسبع يوسف فأخذتهم سنة فأحصت كل شيء حتى أكلوا الجلود والميتة. وقال أحدهم العذاب قال وجعل يخرج من الأرض كهيئة الدخان. قال فأتاه أبو سفيان قال إن قومك قد هلكوا فادعوا الله لهم. قال فهذا بقوله يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. قال منصور هذا لقوله ربنا اكشف عنا العذاب فهل يكشف عذاب الآخرة. قال وضى البشرة واللزام والدخان. وقال أحدهم القبر وقال الآخر الروم. قال بعث اللزام يوم بدر. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا الحسين بن حريث قال حدثنا وكيع عن موسى بن عبيدة عن يزيد بن أبان عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مؤمن إلا وله بابان باب يصعد منه عمله وباب ينزل منه رزقه فإذا مات بكى عليه فذلك قوله فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. هذا حديث غريب لا نعرفه مرفوعا إلا من هذا الوجه. وموسى بن عبيدة ويزيد بن أبان الرقاشي يضعفان في الحديث. دغه سورة دخان مبارکه په یو آیات کې د قیامت ته نږدې او علامه ذکر شوې ده چې دوګی دود به پیدا کیږي او د دغه حدیث کې بیا تشریح داسې شوې ده چې دا دود به راځي د کفارو غوږونه به هم دود وځي لکه دا سیګرټ چې څوک کش کړي که تاسې لیدلي په خوله یې کش کړي د سپنګمو نه دود راوباسي دا سپنګمو نه د غوږونه به هم د چې دودونه وځي د یو دپاره عذاب ده او مسلمان به د زکام په شکل شي هغه به مړه شي بیا به په دا نورو کفارو باندې قیامت راځي. حضرت ابن مسعود ته چې چا دا وویلې د ده رایه دا وه چې نه دا دخان تیر شوی ده دا د قیامت په علایمو کې نه ده. ولې وایي د دغه دا یې مني چې قیامت ته نږدې دخان شته هغه دا یې مني هغه باب کې راغلی دی چې 40 شپې به دوام کوي هغه د قیامت ته نږدې هغه دا یې مني خو دغه چې صورت کې ذکر شوی د دغه نه هغه نه ده مراد. ولې یوم یکشف انا کاشف العذاب هغه آیات خو په دغه کې وروسته پسې ذکر شوی ده چې موږ به د عذاب لري کو خو بیرته به دی راجع کېږي خپل کفر ته د قیامت عذاب خو بیا بیرته نه پورته کېږي. نو ځکه دا وی دا مخکې ده دا نو مستاق دی داسې ذکر کوي چې قریشو چې ایمان نه راوړ حضرت پیغمبر علیه السلام هجرت وکړو د هغه نه بعد بیا دوی ته ښېرا وکړه چې رب کریمه په دوی داسې قحطي راولې لکه د یوسف علیه السلام په وخت کې چې 2 کاله قحطي وې داسې قحطي راغلې په قریشو باندې چې د ډېرې لوږې نه یې مردار شوي سپي مو خواړه پوستکي مو خواړه هلته به د ډېر ذوب د وجې نه د مځکې د اسمان فضا شنه ورته لیده کېده لکه دوګی ونه. بیا ابو سفیان راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته زاره یې باندې شوه لکه بن اسرائیلو باندې به چې تکلیف راغی بیا به موسی علیه السلام ته ویل چې ته خو دعا وکړه د عذاب خدای پاک دې موږ نه لري کې موږ ایمان راوړو د تا قوم تا هلته حکم د وسیله رحمي کوي قوم ټول تباه شو د لوږې نه خو ته خدای پاک ته سوال وکړه چې دغه لوږه دې موږ نه لري کې موږ به ایمان راوړو. الله تعالی وویل دا خو به لرې کم خو بیا هم د ایمان نه راوړي بیا به نو لزامه عذاب پسې راځي چې د بدر ده دوی دا سلسله مخکې تیره شوې ده خو دا د درایه ده نور دا د قیامت نږدې عذاب خو هم بیرته پورته کېږي. ولې زمانه یې څومره ښوولې 40 شپې خو بیرته بیا پورته کېږي که نه پورته کېږي. او دومره خبره ده چې دا ځای موږ دپاره یو لویه خبر ده چې حضرت نبی علیه الصلاة والسلام ته خدای پاک ویی چې ته د خلکو ته ووایه زه نه په مسایلو بیانولو اجرت نه غواړم
او نه زه د ځانه جوړونکی د خبرو یم وما انا من المتکلفین. نو دغه ځای ډېر مهم ده چې فتوا به د خېټې نه ورکوي چې اوس مولوي یم رنګه مې بدېږي پیر یم رنګه مې بدېږي چې زه جواب ورنه کړم نو بیا خو به خلک راپورې خاندي. نه الله نبي علیه السلام ته وایي چې ته به دا ورته وما انا من المتکلفین. پیغمبر علیه الصلاة والسلام نه موږ تاسې وخت حدیث د جبرایل علیه السلام وویلې چې پوښتنه د قیامت وشو د جواب ورکړو اظهار د علمي دستي وکړو که نه چې ما المسؤول عنها بعالم من السائل. بار بار موږ نه ویلې چې پوښتنه به تر وشوه چې حکم به لا نه و نازل ده به توقف وکړو که نه چې مګرم آیات به نازل شه د ځانه جوړونکی د دلیل نه و نو سړی به فتوا د ځانه نه ورکوي. او دا بل آیت چې فما بکت علیهم السماء والارض دا مهم ده. دا ځای خدای پکې په کفارو نه اسمان ژاړي نه مځکه. دې څه معنا ده؟ وای په اسمان کې هم د هر انسان دوې دروازې دي. د یوې دروازې نه د رزق د حکم نزول کېږي د بل نه د نیک اعمال پورته کېږي. چې انسان مړ شي تفاسیر لیکي 40 شپې هغه اسمان دروازې چې د نیک مسلمان وي هغه پسې ژاړي. ولې هغه اعمال به چې پورته کېده هغه وردرېده او هغه مځکه چې د عبادت پکوه هغه مځکه د په فراقت باندې ژاړي. اما کافر اسمان هم خوشحاله چې مړ شو مځکه هم خوشحاله مستریح او مستراح منه. نه اسمان په ژاړي نه مځکه په ژاړي. وای د دغه ځای نه معلومیږي د نیکو خلکو قدر اسمان هم کوي مځکه هم کوي. حتی په فراقت د نیکو خلکو باندې اسمان هم ژاړي مځکه هم ژاړي نو خو انسان هم باید وژاړي. دا فراقت لوی ده لوی غم ده او لوی مصیبت ده چې کوم فیضات دوی په واسطه باندې راتله هغه د دنیا نه منقطع کیږي. سورة الأحقاف. وبه قال حدثنا علي بن سعيد الكندي قال حدثنا ابو محيات عن عبد الملك بن عمر عن عبد الله بن سلام قال لما اريد عثمان جاء عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنهما فقال له عثمان رضي الله تعالى عنهما جاء بك قال جئت في نصرتك قال اخرج الى الناس فاطردهم عني فانك خارج خير لي منك داخل. قال فخرج عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه الى الناس فقال أيها الناس إنه كان اسمي في الجاهلية فلان فسماني رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله ونزلت في آية من كتاب الله نزلت فيها وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين ونزلت في كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب إن لله سيفا مغموض معكم وإن الملائكة قد جاورتكم في بلدكم هذا الذي نزل فيه نبيكم فالله الله في هذا الرجل أن تقتلوه فوالله إن قتلتموه لتطردن جيرانكم الملائكة ولتصلن سيف الله المغمود عنكم فلا يغمد إلى يوم القيامة. قال فقالوا اقتلوا اليهودي واقتلوا عثمان رضي الله تعالى عنه. هذا حديث غريب وقد رواه شعيب بن صفوان عن عبد الملك بن عمير عن ابن محمد بن عبد الله بن سلام عن جده عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا عبد الرحمن الأسود أبو عمرو البصري قال حدثنا محمد بن ربيعة بن جريج عن عطاء عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رأى مخيلة أقبل وأدبر فإذا مطرت سرية عنه قالت فقلت له فقال وما أدري عن الله كما قال الله تعالى فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا. هذا حديث حسن. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن داود عن الشعبي عن القمة قال قلت لابن مسعود رضي الله تعالى عنه هل صحب النبي صلى الله عليه وسلم ليلة الجن منكم أحدا؟ قال ما صحبه منا أحد ولكن افتقدناه ذات ليلة وبمكة فقلنا اغتيل أسططر ما فعل به فبتنا بشر ليلة بات بها قوم حتى إذا أصبحنا أو كان في وجه الصبح إذا نحن به يجيء من قبل حراء. قال فذكر له الذي كانوا فيه فقال أتاني داعي الجن فأتيتهم فقرأت عليهم قال فانطلق فأرانا آثارهم وآثار نيرانهم. قال الشعبي واسأله الزاد فكان من جن الجزيرة فقال كل عبد لم يذكر اسم الله عليه يقع في أيديكم أوفر ما كان لحما وكل بعرة أو روثة علف لدوابكم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا تستنجوا بهما فإنهما زاد إخوانكم من الجن. هذا حديث حسن صحيح. د حضرت عثمان ذینورین رضی الله تعالی عنہ د محاصرې په وخت کې چې د خلکو په کور کې محاصره کو حضرت عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ د نن حضرت عثمان صاحب کور ته ورغی
هغه ورته ویل څنګه راغلې وایي د تا د کومک دپاره راغلم یعنې چې که جنګ کوې د هغو خلکو سره نو زه د تا د طرف نه جنګ کوم د هغو سره حضرت عثمان ذینورین ورته ویل زه جنګ نه کوم ته د باندې خیر یې تر دې نه چې ما ته دننه راځي هلته خلک پوه که مظاهره ړنګه شي د خلکو سر ورخلاص که نو حضرت عبدالله ابن سلام رضی الله عنه راووت خلکو ته ویې خو بیان دلته یو مهمه ډېره ښه نکته د هر سړي خبرې ته څوک اعتبار ورکوي کله تعارف د ځان د یو دیني مقصد دپاره جایز ده د ریا دپاره نه تحدیث بالنعمت اظهار د خپل ځان د کمالاتو د څه وکړي چې خلک د بیا په خبر اعتماد وکړي دا جایز ده نو دی ورته ګورئ ایمان هم په جاهلیت کې حسین و حضرت نبی علیه السلام نوم را باندې کیښی عبدالله یو دوم د ما په باب کې هغه آیات نازل ده وشهد شاهد من بني اسرائیل على مثله مصداق زیم خو د عبدالله ابن سلام د یهودو غټ عالم و چې اسلام راوړ اما په باب کې دا آیات نازل ده چې نبی علیه السلام یې چې ته دوی ته ویه یهودو ته چې کفا بالله شهیدا بیني و بینکم ومن عنده علم الکتاب دغه ومن مصداق بیا زیم چې رسول الله نوم را باندې ایښی او د ما په باب کې د عظمت 2 آیتونه نازل دي نو بیا اوس خبره ورته شروع کوي ګورئ د الله د قهر غضب توره د تاسې نه پټه ده یو عذاب نشته در باندې دوم ملائکې په دغه ښار کې د تاسې سره اوسیږي د رحمت ملائکې هغه ښار چې په دې کې نبی علیه السلام اړولی و د هغه نه تر اوسه پورې ملائکې دلته اوسیږي زندگی کوي خو نو زه اوس درته دا ویم چې د خدای پاک نه وډار شئ د دغه سړي په باب کې چې امیر المؤمنین د حضرت عثمان ذینورین چې دا شهید نه کوي کمه دا شهید کو هغه توره پټه د خدای دا به درته لوڅه شي عذابونه به در باندې راشي هغه د رحمت ملائکې چې د هغو په برکت تاسې د مشکلاتو نه خلاص وئ هغه به بیا درنه لاړې شي خدای بدبختانو د دغه خبرو د اورېدلو باوجود څه یې ویلې دغه یهودی هم مړ کوي حضرت عثمان هم مړ کوي مه یې پرېږدئ دغه ځای نه لوی خبره دا راځي چې په کوم ځای کې اولیا د خدای پاک اوسیږي د هغو په برکت د دغه علاقې نه خدای پاک عذابونه بندوي د هغو په برکت باندې په علاقه د خدای پاک رحمتونه اورېږي خو چې کله د علاقې خلک د دغه اولیاو د خدای سره بېادبي شروع کړي یا د دغه وطن نه وشړي یا یې شهیدان کړي نو بیا به په دغه قوم باندې د خدای عذابونه ذاتي شروع شي د حدیث مبارک په تقاضا ګورې څوک ورته ښیي حضرت عثمان نبی ده که ولی د خدای ده د خدای د عذاب توره مه په ځان پسې خلاصوئ هغه ملایکې د رحمت په ځان باندې مه دروئ دا تاریخ شاید ده چې په ډیرو اوقاتو کې په خلکو باندې عذابونه نه دي راغلي خو چې چیرې د خدای د دوستانو سره بیادبي شروع کړي کله طالبان پسې واخلي جومات بربند کړي مدرسه ړنګه کړي دا دوستان دي ټول د خدای دوستان دي هغه قوم چې د جوماتو د مدرسې بدي وکړه بیا خدای پکې په عذابو ذاتي ګرفتاره کړي د خدای دوستانو بیادبي وکړه خدای پکې په عذابو په تکلیفو باندې مخکې موږ تاسو نو ویلي چې علماو ته مایان هم دعا کوي میګتان هم دعا کوي اهل د اسمانو د مځکې دعا کوي ځکه دوی په دا پیږي چې دا موږ ته رزق خدای پاک د دوی د روی راکوي و چې ته د هغو بېادبي کوې بېقدري کوې نو بیا خدای پاک دغه نعمت درنه اخلي لئن شکرتم لازیدنکم او ولئن کفرتم ان عذابي لشدید که ناشکري مو وکړه بیا د ما عذاب ډېر سخت ده مجموعة رسائل د ابن عابدین صاحب دا د شامی ملا ګوره دا زه حواله چې در کومه دا خو معتمد ده په ټول بر صغیر کې نه په ټوله دنیا کې الحمدلله دا د علمیاتو په قاطر څوک مني دغه په طبقه د اولیاو باندې ځان ته رساله جوړه ده او بیا دغه اولیاو پایده خلکو ته د هغه ځان ته بیان کړی ده غټ خبره دا ده وایي چې د خدای واقعي دوست طبقات ښوولي دي ابدال او اوتاد او اقطاب او نجبا او امامان او غوث دای خولي دي چې دغه طبقه او سړی په یو علاقه کې موجود وي په هغه علاقه خلکو کې چې څه د شریعت خلاف کارونه شروع شي
الله تعالی په غضب شي چې اراده د عذاب وکي او هغه دغه طبقه انسان چې په غذای کې موجود وي هغه خدای پاک ته په اخلاص وژاړي اثار د غضب د خدای پاک ورته منکشف شي الله ته په اخلاص ژړاوي وکي د دغه د دعا او ژړا په برکت بیرته هغه عذاب خدای پاک لري کې د خلکونه نو د دغه خلکو وسیدن په علاقو کې د خدای رحمت ته دغه وطن د پاره د علاقې د پاره د خدای رحمت ته دوم ای نبی اسلام د خوف الهی چې ورځ به ولید دای به ډارېدو چا ورته ام المؤمنین چې ته خلک خوشاله ته ډارېږي وای ولنه مخکې امتو باندې عذاب د ورځې په شکل نه درغلی څه خبرم چې دا عذاب د کدا د خدای رحمت ته دا بل د لیلۃ الجن واقع چې حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو شپه نو حضرت ابن مسعود رضی الله عنه چې هیڅ کوم د سره نو او موږ دا ویل چې چا تښتولای ده شپه مو ډیره په خپګان تیر کړه د سهار وخت شو شپه ګرځو صحابه نبی علیه السلام ورکته چې د غار حرا مبارک د طرف نه راغی موږ د خپل خپګان ورته ښکاره کړو ده راته وویل چې د پیریانو یو څوک راغلی و زه یې غوښتی وم د پیریانو دعوت ته ورغلی وم بوی تلو هغه ځایونه چې پیریانو ورونه بل کړي وو د پښو د قدمو ځایونه هغه یې راباندې ولیده او بیا دا خبره وکړه چې هغه پیریانو د مانه د خوراکي مطالبه وکړه نبی علیه السلام ورته وویلې کوم اډوکی چې پیغه د الله نوم نه وي ویلی شوی بسم الله نه وي ویلی شوی په هغه اډوکې به تاسو ته بیرته پوره غوښه خدای پاک پیدا کوي هغه خورئ او دا پچې د مالو دغه به د تاسې د چارپایانو دپاره چې پروړی خوړلی شوتالی خوړلی بیرته به هغه شی ورته ګرځي د تاسې چارپایان به هغه خوري نو تاسې په دغه استنجا مه وایئ په خوشیو باندې په اډوکې باندې استنجا مه وایئ دلته اوس یوه خبره دا ده چې ابن مسعود رضی الله عنه ویلې چې د حضرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره دا د پیریانو د دعوت په وخت کې هیڅوک هم نه و او هلته موږ ویو چې حضرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام حضرت ابن مسعود ته ویلې ما فی اداوتک په لیلة الجن کې کې د چی دي ده ورته ویلې نبیذ تمر نبی علیه الصلاة والسلام ورته ویلې تمرة طیبة و ماء طهور په نبیذ اودس وکړه دا مسله اوله ترمذي کې خو به ویلې که نه هلته خو د ثبوت چې ابن مسعود و ورسره دلته به هېڅوک هم نه و نو تطبیق دا د هلته به یې تاسې په یاد چې لیلة الجن شپږ وارې پېښه شوې شپږ وارې په څلورو وارو کې دی ورسره شریک و په دغه وار هېڅوک هم نه و ورسره یا دومه توجیه هلته دا ده چې ایدنه خو یې خط ایستلی و د نبي علیه السلام اکډي ځای ته تللی و هغه دعوت په ځای کې څوک نه و ورسره دومه خبر حضرت پیغمبر علیه الصلاة والسلام دغه پیریانو ته وویلې چې تاسې د چې اډوکی پیدا کوئ چې په هغه بسم الله نه وي ویله شوې نو هغه باندې به پوره غوښه درته راشنه وي خو په بل ځای کې وایي داسې روایت راغلی چې کوم داسې اډوکی پیدا کوئ چې په هغه بسم الله ویلی شوي وي په هغه به تاسو ته پوره اډوکی غوښه شنه وي دلته وی چې بسم الله نه وي ویلی شوې هلته وی چې بسم الله ویلی شوي وي نو تطبیق محدثین کرام دا کوي چې بسم الله دوه ځای دي یو د حیوان د حلالولو په وخت کې بسم الله ویل دي یو د خوراک په وخت کې هغه چې ویل دي چې هغه اډوکی چې د الله تعالی نوم په ویلی شوی وي تاسې به ډېره غوښې په پیدا کوئ هغه نوم د ذبحې په وخت کې ده مسلمان چې حلالوي خو بسم الله په ویایي د مسلمان په مذبوحه کې به تاسې ته خدای پاک غوښه پیدا کوي چا خو داسې فرق کړی ده چې مسلمانانو ته چې بسم الله په ویلی شوی په یغ به غوښه پیدا کېږي چې کافرانو چې بسم الله نه وایي نه دا نه ده ځکه دلته خو کافران نه ورته راغلی مسلمان جنیاتو یغو مطالبه د ذات تر وکړه دومه چې بسم الله یې نه ویلې دا د خوراک په وخت کې مخکې موږ تاسې شمایل شریف کې د بسم الله په فضایلو کې وویلې چې بسم الله ووایه شیطان ذاتې نشي در سره شریک کېدی پیری نشي در سره شریک کېدی د خوراک او که دې نه وویلې بیا هغه شریکېږي چې شیطان شریک شو هغه د غذا اثر او برکت ختم شو بیا پیریت هم شی نه په پیدا کېږي نو بسم الله ویل نه ویل فرق ده د خوراک په وخت کې چې نه ووایې نو پیریانو ته خوراک په پیدا کېږي او د حلالېدن په وخت کې چې ووایې بیا خوراک هلته د دې دپاره پیدا کېږي نور دا چې پیریان خوراک کوي که نه کوي او خوراک کوي چکا کوي جما کوي اولاد زیږوي دا تولد و تناسل سلسله خو په دې کې جاري ده دغه به خبر به هم تاسې په مخکې اوله ترمذي کې تفصیلي کړي پیریان شته تولد و تناسل سلسله شته خوراک و چکاک شته او دغه خبره هم شته چې د دې اډوکي خوړل چې دا تاسې ذات ده چې اډوکي باندې غوښه شنه کېږي څوک یې د ازډوکي زبېښل
دغه د دې خوراک ده. لکه هغه میګتون چې شی ځبېښلی دا میده کوي دغه خوراک ته وایي. حیات الحیوان غالبا د سلیمان علیه السلام د وخت واقعه ذکر کړې ده چې دا میګتون خوراک کوي. څومره خوراک کوي؟ سلیمان علیه السلام خو د هر چی په خبرو پوهېده. میګتون یې پوښتنه وکړه، هغه ویلې موږ د یو غنم په دانه باندې 1 کال وخت تېروی شو. وایي د شیشې بوتل ته یې میګتون هم واچوه، یوه دانه د غنم هم ورسره واچوله. بوتل نه ځای ترې راوتی نه شي. هلته ده کال پوره شو، تاریخ یې ولیکو، کال پوره شو چې تاسې اوس راواخله چې د خبرو وګورو چې رښتیا ده که نه. په یو غنم کال پوره کوی شو چې راوی که نیم غنم رژېدلی د نیم لیاشته. ده ورته ویلې چې تا خو ویلې چې په کال کې موږ په یو غنم وخت تېروو. وایي ما ویلې داسې نه وي چې ویرې شم، 2 کال ته دا نیمه دانه مې 2 کال ته وساتله. حرص په 3 شیانو کې ډېر ده. تفاسیر لیکي انسان کې حرص دا ذخیرې کوي د آینده عمر، او موږک کې حرص، میګتانه کې حرص. دغه 3 شیان ذخیرې کوي. دا نور شیان ذخیرې نه کوي چې په مخه ورغله هغه خوري، د سبا ورځې غم نه کوي. خو میګتانه چې د غنمو په انبار پیښ شي، لیارې پیدا کړي، تاسې به وینئ کاروان یې جوړ کړی وړي هلته یې په هغه خپل کور کې ذخیره کوي، بیا ځي خوري یې نه. دغه وایي کې موجود ده. او دا موږکان دا په وطن کې چا راته وویلې دغه د مزارو په دغو طرفو کې درمندان د غنمو جوړ وي، سهار راجګ شي غنم ناست وي لکه ګونۍ چې چا ته ډکه کړي. بیا ماته ویلې وایي موږ سکویلې چې چا غلا کړې ده چې موږک غار هم ولي، دا غټې غټې مږې دي. دغه غار داسې تللی غنمو نه ډک ده، داسې تللی د غنمو نه ډک ده. د مزار خلک بخار ورته موږ خوروار وي، دی بخار را دی بخار ګمان کوم 10 منه ده. وایي څو بخاره غنم یې نه ایستلي وو. یو په هغه کې ده، یو په دا انسان کې ده. به هر تقدیر نو دی وایي دا میدهیي دغه بوی یې تېروي، دغه یې د دې دپاره خوراک ده. نو د پیریان هم څوک یې چې دا صرف زبېښل دي، څوک یې چې نه عین خوراک کوي. نور د دوی حیوانات هم خوراک کوي، حیوانات هم لري. لکه دوی چې نه وینو حیوانات هم نه وینو. ګورئ دوی نه وینو پیریان، حیوانات هم نه وینو. دا بعضې ملګري ویني بل کال یې راته ویلې وایي دغه هغه په غاړه ده، د لوی دریاب په غاړه باندې، نهر په غاړه باندې اوښان یې ودي دی، چرګان یې ودي دی، میږې وزې غواوې ویدې دی، د دی کوټې، دا ټول شیان مې وایي ولیده. او دلته خو که در وښیي بیا خو به ډارېږئ. خو هلته د نهر نه هغه خواته دا سورة محمد صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر الزهري عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اني لاستغفر الله في اليوم 70 مرة. هذا حديث حسن صحيح. ويروى عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال اني لاستغفر الله في اليوم 100 مرة. رواه محمد بن عمرو عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا شيخ من اهل المدينة عن العلاء بن عبد الرحمن عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية يوما وإن تولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. قالوا ومن يستبدل بنا؟ قال فضل رسول الله صلى الله عليه وسلم على منكب سلمان رضي الله تعالى عنه ثم قال هذا وقومه. هذا حديث غريب وفي إسناده مقال وقد روى عبد الله بن جعفر أيضا هذا الحديث عن العلاء بن عبد الرحمن. وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا عبد الله بن جعفر بن نجيح عن العلاء بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال ناس من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم من هؤلاء الذين ذكر الله ان تولينا استبدلوا بنا ثم لا يكونوا امثالنا. فلو كان سلمان بجنب رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم فخذ سلمان وقال هذا اصحابه والذي نفسي بيده لو كان الايمان مربوطا بالثريا لتناوله رجال من فارس. عبد الله بن جعفر بن نجيح والد علي بن المديني. وقد روى علي بن حجر عبد الله بن جعفر الكثير. وحدثنا علي بهذا الحديث عن اسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن جعفر بن نجيح. حضرت پیغمبر علیه السلام ته ربی کریم خطاب کوي
چې ته د ځان دپاره مغفرت غواړه، د خپلو مؤمنانو امتیانو دپاره مغفرت غواړه. د دې آیات نزول نه بعد پیغمبر علیه الصلاة والسلام په یوه روایت کې راځي چې داسې وایي چې زه په ورځ کې 100 وارې د الله نه مغفرت غواړم. په بل روایت کې راځي چې 80 وارې. نو څوک تطبیق د 80 او د 100 داسې کوي چې کنایه ده د کثرت نه، عدد معین نه د مراد نه ډېر وارې په ورځ کې استغفار وایي. څوک داسې کوي چې اول حکم د 80 او بیا د 100 شو، زیادت راغی په او باندې. څوک داسې کوي یوه ورځ 80 وارې یوه ورځ 100 وارې. خو لویه خبر دا ده چې موږ تاسې عقیده ده چې انبیا معصوم دي، ګناه نه دي کړي. د هغه باوجود چې ټول عمر یې ګناه نه ده کړې، دی په ورځ کې 100 وارې استغفار وایي، د الله نه مغفرت غواړي. په څه شي کې غواړي؟ حسنات الابرار سیئات المقربین. نو امتیانو ته خو استغفار ډېر ضرور ده، ځکه موږ نه خو یا صغیره ګناه یا کبیره ګناه کېږي. د نه ګناه نه وه خو موږ نه خو ګناوې کېږي. نو چې چا نه کېږي هغه خو به ډېر مجبور یې استغفار ویلو ته، چې نبي علیه السلام سره له دې نه ټول عمر یې ګناه نه وه، بیا هم د په ورځ کې 100 وارې استغفار خدای پاک ته ویلې په اخلاص باندې. نو موږ ته حکم ده دغه چې باید کم از کم 100 وارې استغفار خو په ورځ کې په نیت توبې باندې ووایو. دوم، رب کریم آیات مبارکه کې خطاب کوي عربو ته. عربو ته خدای پاک عظیم مقام ورکړی، دومره عظمت چې خدای پاک عربو ته ورکړی بل هیڅ قوم ته یې نه ده ورکړی. خو یغو عربو ته وی ګورې که ناشکري د دغه نعمت تر نه وشوه، نبی عربی ده، کتاب عربي ده، اسلام غونې نعمت مې در کړی، که تاسې د دین نه واوښتئ نو بل څوک به بیا د دغه دین د خدمت لپاره مقرر کړم چې هغه به بیا تاسې غوندې نه وي. دوی ویل نو دا به څوک داسې قوم چې دغه موږ ځای دی ونیسي. حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه د نبی علیه السلام په مجلس کې ناست، د هغه په ولي مبارک باندې خپل لاس مبارک وټپه، وایي دغه او د ده اولاده. او بیا دوم روایت کې وایي چې که دین د اسمان د پریونې سره وای هم د دغه طبقې خلکو به هغه را نقل کړی و، رجول یا رجال. چې رجول ذکر شي لاندې نقطه ورسره لیکي چې مصداق حضرت سیدنا امام ابو حنیفه رحمه الله ده. دغه ځای کې غټه خبر دا ده، نقطه مهمه، چې څوک د دا نه وي په الله د احسانه باره چې د دین کار زه کوم، مدرسه مې جوړه کړه، یا درس کوم، یا بیانونه کوم، یا خلکو ته وظیفې ورکوم، یا جهادونه کوم، زه د دین په خدمت لګیا یم، لکه دین ځان ته محتاج بولي. دغه خیال د څوک نه کوي. د دغه دین خدمت خدای پاک په مرغانو هم کړی، د دغه دین خدمت خدای پاک په میاشت هم کړی، د دغه دین خدمت خدای پاک په هوا، د دغه دین خدمت خدای پاک په ورېز، د دغه دین خدمت خدای پاک په مځکه، په ټولو کائناتو یې کړی. خو سعادت او نیکبختي به د ماو ته وي چې ماو ته د دین خدمت وکړو، ماو ته خدای پاک عوض په راکوي چې جنت په راکوي. دا به په خیال کې نه وکړو چې که زه نه یم دا مدرسه به ړنګوي، لکه دا موږ عامه خلکو چې که پلانکی نه مدرسه ړنګه ده، که پلانکی نه جهاد ختم ده، که پلانکی نه دا ختم ده. نه، پلانکی نه دا پلانکی خو دا کار نه کوي، کار خو الله تعالی کوي. الله تعالی بېوسه ورته وسي کوي. الله تعالی بېوسه چې خلکو په خیال کې بیخي ورځي نه. موږ د جهادي تجربو کې لیدلي ډېر تکړه مجاهد قومندان شهید شي، خلک وایي دا دلګۍ او دا ګروپ په ټول ختم شي، خو په هغو کې خدای پاک په کمزورو خلکو کې دې سړی پیدا وي چې تر هغه مخکې نه څو چنده زیات کارنامې کړي. موږ تاسې نه وویلې مخکې دا علم رسوي بل چاته، ولې کله به هغه ته چې ورورسي هغه به اوعاوي د دغه حدیث لپاره ترتا. په هغه حدیث کې مو نه ویلې چې ډېر خدمتونه د دغه علم چې تابعینو وکړه د صحابهو په دور کې هم نه وشوي. خدای پاک د دغه دین حفاظت رب کریم ذمه الله اخیستې ده چې دا ټول خلک کافران شي، خو چې د دین د بقا اراده یې خدای پاک به په بل چا اخلي. نو غټه به هېڅوک هم نه وي چې زه دا کار کوم. سورة الفتح. وبه قال حدثنا محمد بن غشان قال حدثنا محمد بن خالد بن عتبة قال حدثنا مالك بن انس عن زيد بن اسلم عن ابيه قال سمعت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يقول كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض اسفاره فكلمت رسول الله صلى الله عليه وسلم فسكت ثم كلمته فسكت فحركت راحلتي فترحيت فقلت ثكلتك امك يا ابن الخطاب
نزلت رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 مرات كل ذلك لا يكلمك ما أخلقك بأن ينزل فيك قرآن. قال فما نشبت أن سمعت صريخا يصرخ بي. قال فجئت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا ابن الخطاب قد أنزل علي هذه الليلة سورة وأحب أن لي بها ما طلعت عليه الشمس إن فتحنا لك فتحا مبينا. هذا حديث حسن غريب صحيح. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الرزاق عن عمر عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال أنزلت على النبي صلى الله عليه وسلم ليغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر مرجعهم إلى الحديبية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لقد نزلت علي آية أحب إلي مما على الأرض. ثم قرأها النبي صلى الله عليه وسلم عليه فقالوا هنيئا مريئا يا رسول الله لقد بين لك الله ماذا يفعل بك وماذا يفعل بنا. فنزلت عليه ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار حتى بلغ فوزا عظيما. هذا حديث حسن سنوفي عن مجمع بن جارية رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثني سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه أن 80 هبطوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه من جبل التنعيم عند صلاة الصبح وهم يريدون أن يقتلوهم فأخذوا أرضا فأعتقوا فرسول الله صلى الله عليه وسلم فأنزل الله هو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم. الآية. هذا حديث حسن صحيح. وبه قال حدثنا الحسن بن قزعة البصري قال حدثنا سفيان بن حبيب عن شعبة عن ثويل عن أبيه عن الطفيل بن أبي بن كعب عن أبيه رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وألزمهم كلمة التقوى قال لا إله إلا الله. هذا حديث غريب لا نعرف مرفوعا إلا من حديث الحسن بن قزعة. وسألت أبا زرعة عن هذا الحديث فلم يعرف مرفوعا إلا من هذا الوجه. سورة فتح حدیبیه واقعه ما ارڅ تفصیلی ویلي دي صرف یو نکته کې ذکر کو. حضرت پیغمبر علیه السلام چې را روان و بیرته د حدیبیې نه په شپه کې دته واحد سورت فتح شروع ده. حضرت عمر فاروق رضی الله عنه 3 واره ندا وکړه پیغمبر علیه السلام ته یې جواب ورنکو. نو دو اوخ وځغله و د دغه ځای نه چې ما په باب کې داسې نه چې کوم آیات نازل شي خو چې وحی منقطع شو نبی علیه السلام ویل چیرې د عمر دغه ځای کې نوې نکته دا ده وایي د حضرت نبی علیه السلام د حضرت عمر غوښتنه پوښتنه چې وکړه د دې په خاطر نه چې نبی علیه السلام ته د 3 غږونه کړه د اورېده خو نبی علیه السلام جواب نه ورکړی اوس جواب ورکوي. دغه وجې نه دی نه راوخت ولې نبی علیه السلام ته به چې د وحی نزول شروع شو هغه استغراق به و چې د الله نه سوا بل هېڅ شی بیا په فکر کې نه ورتله. خو بیا نو ولې وغوښت وایي په هغه صلح پریشانه حضرت عمر صاحب ډېر و د دغه دپاره چې زړه تسلي وشي چې دا زیره د فتح ده که موږ ظاهره د سختو مشکلاتو شرطو سره دا صلح ومنله خو دا یې موږ دپاره یو لویه کامیابي ده. دوم آخرنی آیات مبارکه و الزمهم کلمت التقوا د کلمه د تقوا نه مراد لا اله الا الله پرجتې کلمې په دې آیت ثابت دا نور صورت به د پنجشنبې دپاره پرېږدو.